دوه معلومات دل درکومه کم کار چې کپنی کړي نو تجربه کړي او غینه پسې بیا مارکیټ ته راوړلې یعنی پاغي تجربه کړي بیا مارکیټ ته راوړلې نو دې مطابق د تزن دا خبره کومه چې یو کس وي چې رسان لخپل سٹینډ جوړوم نو هغه او د کپنی سٹینډ کې سونه پرخته د کپنی سٹینډ چې کم دی یو برته پریټ کې ارزان ملاويږي دویم بد جستی صادر لګولې هغه چې کم دی زنګیږي نه دریم خبره دا چې پر اول بوډو باندې لګي نو هغه اول بوډو چې کمی هغه په لنټر کې ولګي نو کوسیلې توپان ډیر مې ناغي سره چوتی کې نه مضبوط لګيږي پس کړه دا سیستم ولګي دا موږ په غر کې لګو ان شاء الله یقین مې د عبد التوریس هم دا زب تاسو ته خیمه چې پوریس کې کار کوي کنه کوي او دلته چې کم دی نو زیات تر چا پسې بیل نه ډیر راځي ناغي ته دا پیدا مې لاو شي چې په کال دوه کې خپل سر هم راو ګرځي د څه سره په وچه لاو الحمدلله یي دا غم کې وچه دا پرجم په وچه لاو پکین په وچه لاو موټر په وچه لاو او کار کې او پوریس کې کار کوي وریزو کې خبر اور بجلی بجلی دا زبردست دا خو غریزه علاقه ده کنه ته زیات تر بجلی نه منشته چې خلک ځان ته لګی نه ته سوي چې وی لګی بس خښه دې چې چا وس کی چې ما پسې به وزره بیل یو راته وزره بلکې 15000 بیل براته دوړ دغه میټر چې تاسو سی ګیس نسی زی نو ځان لبه یو چوله راوړی خچوله پکې په 7000 ده هغه تاسو د لسنواله د مازیګر د 500 پورې تاسو پاغي باندې پخلی کوي د کورو نو تاسو د کور چې کم دی ګیس پم نه سوځي خشاک